کسان ټول راوتی دي احتجاج کړی دی نه موږ د چا ناجیز ادر منو او نه ناجیز وکم منو انشاءالله موږ ته به خپل حق پوره میلاویږي ظلم زیاتی نه منو موږ د عمران خان اسپایانی انشاءالله خپل حق به دنه غواړو بقایا د نوکرۍ مسله ده د نوکرۍ زموږ هېڅ ټینشن نشته والله خیر راجقین الله بهتر نفر کوونکي والا دی خو انشاءالله تاسو ته به ګنټه دوه بعد پته ولګي السلام علیکم کسان ټول راوتی دي احتجاج یې کړی دی نه موږ د چا ناجیز ادر منو او نه ناجیز وکم منو انشاءالله موږ ته به خپل حق پوره میلاویږي ظلم زیاتی نه منو موږ د عمران خان اسپایانی انشاءالله خپل حق به دنه غواړو بقایا د نوکرۍ مسله ده د نوکرۍ زموږ هېڅ ټینشن نشته والله خیر راجقین الله بهتر رزق ورکوونکي والا دی خو انشاءالله تاسو ته به ګنټه دوه بعد پته ولګي